طيب الحمد لله، الحمد لله الذي جعل المناظرة طريقا لإظهار الحق والصواب، والصلاة والسلام على من أوتي فصل الخطاب. أما بعد، إذا تمندو مسلمانانو ساسو بعلم كي ويشي زمانغا دا مناظرة دا دي دا جوريدو سبب سشو دا دير وقت نبا دا جمعت علماء اسلام دا غو علماءو دا علماء ديوبان حقيقي ترجمان جماعتو تاغي پس بي بدزباني كولا او دا رنگي غلطي پتفيو پي لگولي او دا پا دي زمانه كي يو تكفيري شکل وو پا هر مسلا پا وڑو وڑو مسلا بان دي بدید دا امت تكفير كو دا رنگي دا حق جماعت چي آغا پا دي وقت كي دا قرآن او دا حدیثو دا زي خزمت كي چي پا دي زمانه كي دا غي مثل نشته ديو پا غو بان دي پا وڑو وڑو خبر دي اعتدال پتوي دا رنگي دا خوارجو پتوي دا رنگي دا ذاب قبر دا منکرون ٹافی بپی لگولي او دومره سخت سخت الفاظ پکې دي مشران لیکلي دي چې هغه برداشت کېدل هم نه وو. چې کله ما مطالعه شروع کړه چې دا لا څنګه خبره ده چې په وړو وړو خبره دا تکفیر کوي د مسلمانانو او په وړو وړو خبره دا مسلمانانو ته چې داسې نسبت کوي. چې کله ما مطالعه وکړه زه په دې نتیجه ورسېدم چې جمعیت علما اسلام په سلفو خلفو کې هیڅوک نه دی معاف کړی تر دې چې د نبی صلی الله علیه وسلم شان مطابق چې دي کومه ګستاخي کوي. زه په فخر سره دا خبره کوم چې داسې ګستاخي ابو جهل نه وکړي. داسې موسی علیه الصلاة والسلام ته فرعون داسې الفاظ نه استعمال کړي لکه دې چې زموږ انبیاو ته کوم استعمال کړي. بیا چې ما مطالعه وکړه صحابو باره کې چې دي کوم توهین کړی دی او برای را صحابو ته کافر دي ولې نو ما ته دي اعتدال پته دي سي لري چې صحابو ته یو سړی کافر وایي. بیا چې ما مطالعه وکړه د علماء دیوبند داسې یو عالم نشته چې هغه به جمعیت علماء اسلام معاف کړی په هغه باندې به خامخا په یو ځای کې د کفر پتوه لګولي. نو ما چې کله دا خبره میډیا ته راوړه چې لکه د دې ماته د دویشتو مدرسې پتوه پټ چې دی هغه سنډی چې په دویشتو مدرسو په تا پتوه راغلله ته خو ماته یو د دیوبند عالم وخه چې په هغه تا مسلمان ویلی تا به صحابو باندې د کفر پتوه لګولله. تاسو چې دی دارنګ انبیاو توهین کوي نو تاسو چې دی نو ستاسو پتوه زما باره کې څه حیثیت لري. ما دا دعوه میډیا ته راوړله چې جمعیت علما اسلام دا تکفیریان دي په هغې باندې خبرې څه کسانو سره وشوې خو د مفتي صاحب د طرفه بیا زما نوم واغستی شو. ما د هغې جواب وکړو نو الحمدلله نن موږ هغې میدان ته راغلو. زه دعوه پیش کوم چې موږ دا خبره کوو چې دا تکفیریان دي. زه د هغې باره کې به زه انشاءالله دا به ثابتوم. موږ دعوه پیش کوو په نهج د قضیې موجبي جزئیې ساجیجي بیا بیتیې شرطیې منفصلي دائمي مطلقې کې پیش کوو. اوس زه دا وایم چې په مختصر انداز کې مفتي صاحب بعض عبارت د جمعیت علما اسلام داسې دي چې د هغې نه توهین د انبیاوو تکفیر او تفسیق او تذلیل او توهین د صحابو او دارنګ تکفیر او تذلیل د علماء دیوبند او دارنګ د ختم نبوت نه انکار لازمیږي. تاسو په هر چوک کې دا ناره وایي چې د ختم نبوت منکر کافر دی. زه به نن ثابتوم چې جمعیت علما اسلام دا د ختم نبوت نه منکر دي او دي د ابو جهل د نبوت چې دی د ابو جهل د نبوت دی قائل دی د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت دی منکر دي. ان شاء الله دا به زه په هند مناظره کې ثابتوم. ما په خپله دعوه باندې چې کومې حوالی راوړي دي زه په هغې باندې اولنۍ مسله پیش کوم. دا زما سره د مشر کتاب دی تسکین الاسکیا دا محمود عالم صدر وکاړو کتاب دی. په دې باندې تقریرات علما وشته دی کې د لیکلي دي چې جسد دا معراج کم شوی و مسلمانانو غوږ کې دی داسې توهین به ابو جهل هم نه وکړی. وایي دا معراج کم شوی و د انبیاو نبی علیه الصلاة والسلام خو به جسد عنصري سره و خو د انبیا په جسد مثالي سره و که په جسد عنصري سره و د هغې دی پیش کوي وایي اجساد اصلي دي یا اجساد مثالي دي. بیا دوسرا قول ہماری شریعت پر فٹ نہیں ہو سکتا کیونکہ فوٹو کاپی یا پیچھے کھڑی ہو تو کوئی ان کو جماعت نہیں کرا سکتا. دس ٹیلی ویژن پیچھے رکھو ان میں کچھ شکل آ رہی ہو کیا آئے ان کو کوئی جماعت کرا سکتے ہیں؟ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ اجسادی مثالی تھے ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ بھی اپنی پیچھے فوٹو کاپیاں رکھ کر جماعت کرا لیں تاکہ معراج کے رات جو جماعت کرا گی اس کی نقل ہو جائے. بے وہ جی خلق کم خلق ہوئی چیز آج چیز معراج نام بیا ہو دې د نبی صلی الله علیه وسلم په شاته ولاړو په بیت المقدس کې دا په جسدي مثالي سره وو. نو دې د ځان نه شاته فوټوکاپیانې کړي ټلویژن د ځان نه شاته کړي بي سي آر د ځان نه شاته کړي او په هغې کې د شکلونه راځي شکل په ټیل کې د کومو خلکو وي. بیا یې اول امامتي کوي چې د انبیاو سنت پیدا کیږي. مفتي صاحب وایي د انبیاو سنت پیدا کیږي مطلب د دی که څوک وایي چې انبیا په اجسادي مثالي سره راغلي وو نو دا به ټلویژني دا به وي سي آر دا به فوټوکاپي او انبیاو باره کې داسې لفظ ویل دا توهین دی. زه به د شیخ سرفراز خان صدر د کتاب نه انشاءالله خیم او هغه وایي توهین د انبیاو د خالص کفر دی. په دې پسې ښه تیاقي کې د هغه لپاره بیا زه په خپل ټیم بیا خیم.
10 سال مشر کتاب دے قبر کی زندگی محمد تنسی سے دے لکھی صفحہ نمبر 105 کے چیز نور انبیاء چھ دی اگا پا جسد عنصری تلیو دقا شانتی نبی علیہ السلام با جسد عنصری سر ان نور انبیاء لہذا بقی تمام انبیاء کرام بھی ان دونوں کی طرح جسد عنصری کے ساتھ تشریف لائے تھے دا نور انبیاء با جسد عنصری سر راغلیو پا جسد مثالی سر نور راغلی دا زما سر مفتی سے مادو وقی دا مفتی سے متوجہ شا دا زما سر احقاق الحق دے پا دیکی لیکلی دی نحاغ منز ہم دی اجساد عنصری سر ہو یو طرف تا اجساد عنصری پا قبرون کی پراتو او بل طرف تا ارواح سر بیت المقدس سر راغلیو پا بیت المقدس تنگ راغلیو پا جسد عنصری سر او دارنگی شیدے پا جا قبرون کیم پا جسد عنصری سر سو پراتو نبل کتاب مالکا تسمیہ اس کے دیا واپس راک دیکی بیا لکلی دی پھر قبریلیت کا دا اچکم دا الیاس گومن کتاب دے پا دیکی لکلی دی دا ڈاکٹر خالد محمود پاوالا سر چا داگر دا بریلی سر مناظرہ وا بریلی ہوتے ہوئی نبی علیہ السلام حاضر ناظر دے دو تا جواب کی ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھی تو مدینہ منورہ میں نہ تھی اور جب معراج کے رات اسمانوں پر تھی تو زمینوں پر نہ تھی بے پا دے بلا صفحہ 203 دوانوں کے لکلی چھپا یو وقت کی نبی علیہ السلام پا دوزی گونے کی نشکے دے دا قیدہ دا حاضر ناظر دا پوشوئی نو دغه مشر دوئی پا یو وقت کی پا دوانے کیو سالا مچارانو کتابونو بزوز پیشکوم چاہوئی پا یو وقت کی پا دوانے کیو کی نشکے دے موزد پا دے باندے آوالی پیشکوما دول مدل پیشکوما دا زما سره البصویر دے د الحمدللہ جان داگے بابا پدی کې دلی کلی وکذالک ریعۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم الانبیاء فی لیلۃ الاسراء فی السماوات استحی انه انه رأى الارواح فی مثال اجسام مع ورود انه احیا فی قبور يصلون ولا سبب پلټم کې وګه دی وای وای چې دا کوم مسجد انبیاء شو انبیاء په جسدی مثالی سره راغلیو جسدی عنصری په قبرونو کې وو دا مشر دی وای چې جسدی عنصری قول دی وو مثالی قول دی وکو نو دا ټیلی ویژن شو فوټو کاپیان شو وی سی آر شو مستمتاز مسلمانان ووري انبیاء ته ټیلی ویژن ویل وی سی آر ول دا به کفر یو کبنې کده دا خبره صحیح کده دا خبره صحیح جسدی مثالی عمرې مبتسب نو دی بیا دا مشر دی بیا ټیلی ویژن تا وی سی آر ته پیغمبر وای نو د ختم نبوت عقیده دې هم لاړه او پی سی آر ته ټیلی ویژن ته پیغمبر ویل دا کفر دی کله دمه ختم صلاح اخلي نو دته بنیز باندې دې بیا ټی وی ته دغه چې پیغمبر ته دا مشر دی ټی وی ته او وی سی آر ته پیغمبر وای کله خبره صحیح غني نو دې بیا پیغمبر ته ټی وی وی سی آر وای دا دوه توهین دی دا زما سره دا ڈاکٹر منظور مینگل صرف کتاب دے تحفۃ المناظر پدی کی لکھی وہاں پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ارواح کو لا گیا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی انبیاء ولچ امامت شو پر ارواح سره شو احقاق الحق یو پپینز دے لکلی چې روح بغیر د جسد نه نشي پات کېدی به جسد مثالی ولیا به جسد انصری دلته دا زما سره حیات الاموات ساده مشر دے حیات الاموات کی استام مشر لکلی مفتی ما توقع توجہ کا مناظرہ کے ال دخل تیار کی علماء عالم رحم اللہ نے بدل مثالی کا قول بعض مواقع پر ضرور کیا مگر وہاں جہاں جسد انصری کا موجود ہونا محال تھا مثلا معراج کے موقع پر اے دے وہی ال جسد مثالی چھ دے دا جسد انصری پاسمان بیت المقدس کی چکم امامت بیت المقدس کے اگر محال ہو او دا مشرد ہوئی تلے ہو بیت المقدس تو تلے ہو او دے وہی ال محال ہو ال ممکن نو دت نا ممکن ہو اگر ممکن دا سنگا قیدہ دا دل تا بیت لکلی دی مخ کے چیئے مخی بیلی کلی چی انبیاء چی دی چی میراج کی مثلا میراج کی موقع پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس میں اور اسمانوں پر حضرات انبیاء علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات فرمائی اور مسجد اقصیٰ میں انہی نماز بھی پڑھائی چونکہ ان کے جسد انصری قبر میں مدفون تھے پر مسجد اقصیٰ کے جکے میں متشی ہوا وہ دا اجساد چی دی مثالی ہو سکا جسد انصری پر قبروں کے مدفون ہو جمہور علماء احمد یہی فرماتے ہیں کہ بیت المقدس یا آسمانوں میں حضرات انبیاء علیہ السلام کی مثالی ابدان مبارکت ہے دے وہی مثالی ابدان ہو جسد انصری پر قبروں کو اگر مسجد اقصیٰ تطلل چی دی اگر ناممکن و ممتصب ہو دا زماثر علامہ ابن قیم دے کتاب الروح دے وہی حاضر روح تو انما لارواحهم دون اجساد ولا اجساد في الارض قطعا دقه جدا حيات الامات من ذهب اوالي لكل دي في عبارت میں پیش کو دا تما سر رحمت کائنات تے دا صفحہ نمبر 200 329 دی وے یعنی اگر وجودی مثالی کو شرعاً معتبر نہ سمجھے تو سید سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر مشاہدات شب معراج ملاقات انبیاء کرام ودا ٹول بہ باطل شی جو کہ تحریف معنوی بن جاتے ہیں دے ہوں بہ جسدی مثالی شرع شے موتی سے بو ما توجہ کا دستا توجہ وڑ خطا پر فلٹر کے بو وڑے کنا ہاں سیدہ ما تو فکے دا ما خبر واورا دا ما چیز خبر کو مت باغی تے دغه کتاب باغی غوڑے سیدہ مفتی دا ما شر دی وئی وئی وجود مثالی سره شی وو
جوزودی مثال سره شی وو کله دین دین کار وو کو تحریم او نوی بدی جوړ شي ابل وی دا ټلی ویژن وو مفتی دا زما سره اپ کې مسائل له چې دا حیات النبی محمد صلی الله علیه وسلم کافر ویلی دی وای خلاصې کې جن اروا کو مرنے کے بعد مثال جسم عطا کې جاتے ہیں وہ اگر باذن اللہ کہیں آتی جاتی ہے تو اس کی نفی نہیں کی جا سکتی مثلا لیلۃ المعراج میں انبیاء کرام علیہم السلام کا ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں نماز ادا کرنے کے لیے بیت المقدس میں جمع ہونا دیو انبیاء بجسدی مثال تر بیت المقدس تا ابل وجہ سو انبیاء بجسدی مثال تر دا ٹیلی ویژن دا سٹیٹ دا وی سی آر او پاگی کے شکلوں نہ چارا دی پر ٹی وی کے شکلوں دا خو کھول کر دی اکثر پکے دا بدو راضی دل دا سر امام علیہ السلام صاحب بنی زمان دے سر پرستان صاحب در سے دے لکھلی وګد واقعي لیکلي په اخر کې لیکلي ان ارواحهم تشکل بصور اجسادهم عمدت القاری فتح الباری امت لوی علما دې دغه باندې لیکلي دا زما سره نشر تیب دی دا اشرف پای ته نصیب د علما دیوبند لوی عالم هغه لیکلي وګد واقعي لیکلي چې رب دا خو جناب سلام پاسمانونو کې چې کوم ملاقات شه یا بیت المقدس کې وې د دې جواب د قبر مې تو اصلي جسد سي تشریف رکھتے تھے او دوسری مقامات پر ان کی روح کا تمثل ہوا یعنی غیر جسد سری سے جس کو سوپیا جس بھی مثالی کہتے دے وہ معراج پر جسد مثالی سر شے ہو نو زه تانه اوس تپوس کوم مفتي صاحب ستا دا مشر وای وای که د جسدي مثالي قول دی وکړو وای زمونږ په شریعت کې دا نشته دومره دیوبندیان او ستا مشران دې پیش کړل د هغو په شریعت کې دا قول وو هغو ویل د حدیثونه ثابت دي او ستا د دې مشر په شریعت کې نشته نو پته ولګېد ستا شریعت جدا او د علما دیوبند شریعت جدا ستا شریعت جدا او د بل مشر دې جدا بله چې که د ده خبره صحیح شي او د هغه خبره غلطه شي نو زه تاته دا وایم چې ده بیا هغو بیا ټي وي ګانو ته انبیا ووې هغو ټي وي ګانو ته سیار وې او که د هغه خبره صحیح شي نو بیا د پیغمبر ته ټي وي دا دواړه کفر دی ایک پار محدین په حوالے ته پیش کوم بلکہ ہمارے نزدیک تو ایسے قول و پہل پر بھی کافر کہا جا سکتا ہے جو موج بے توہین و استخباب نبو ہو ویت تمام پنیز باندې خو دې خبرم سره کافر ہوتا ولا شي چاغه موج بے توہین او استخباب نبی وی بیا وی رسول سلام پر سب شتم یا افضل سلام کی توہین و تنقیس کرنے والا کافر ہے جو اس کے اوپر میں شک کرے وہ بھی کافر ہے مفتی سے شک پکے نہ کہے دیو جی چاہتا کہ شک ہو کو معمولی توہین و تنقیس او د دین غٹ توہین و تنقیس پسی جی پیغمبر تے اسے ٹی ہوئے یا کہ دی خبر صحیح شی یا جو ٹی ہوئے تے پیغمبر ہوئے یا پیغمبر تے وسیار ویل یا جی وسیار تے پیغمبر ویل دا کوپر دے دا سالا کور نشادت عبارات اکابر عبارات اکابر دا د ماسه سره مشه کتاب دی سی بصرات معلوم ہوا کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شان رپی کو گالی دینا یا افضل سلم کے تکذیب و جوعی کرنا یا توہین و تنقیس کرنا خالص کفر ہے جس چیز کے بیوی اس پر حرام ہوتا ہے وہ مفتی سے خالص کفر ہے معمولی توہین دی کو سلور زے بیا پدی صفحہ کے لیے 32-33 کے پدی کے لیے کلی وہی افضل سلم کی تنقیس کرنے والا کافر ہے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے وعید اس پر جاری ہے امت کی ندیس کا حکم ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے گا دے بہ قتل کیے گی اور جو شخص جس کے کپر و عذاب میں شکر کرے چکم جوندے داغا پہ کپر کے شک کول کم مڑی داغا پہ عذاب کے شکل کول وہ بھی کافر ہے سلور زائے ویلی مفتی زما ستانا مطالبہ دا شوا پخپل ٹرن کے مفتی زما خبر ہے اور جتت میں پتہ لگی زما دا مطالبہ ستانا دادا دا مشر دے وی وی کسو وی جسدی مثالی دا بس زر شای پجا دا بیت المقدس کی جمع متین بیت سلام انبیاء اللہ چکڑی انبیاء پا جسدی مثالی را گلیو وی دا وی ٹی وی تو ویل پکار دی دیو تے وی سی آر پر پکار دا نشا تا ٹی وی کی دی وی سی آر دی کی امامتی دی ولکی چی دا سنت انبیاء وادا کی او دا نور علماء وی وی دا پت دا غصر شیو پا جسدی مثالی سر شیو نو کتا خبر سیئی شی کتا خبر تا اگو ٹی وی تا پیغمبران وی وی سی آر تا پیغمبران وی آو کتا دا خبر سیئی نشی دی نور دا سیئی شی نو بیا دا پیغمبر تا ٹی وی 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 سی آر وی دوانو کې چې کوم حق داخلي دا د کفر ده دا د چې دی د توهین ده او دا ستا د مشر وي چې دا خالص کفر او شرک دی په دې کې هېڅ شک نشته مفتی زه به ستانه مطالبه کوم د دې خبرې جواب به راکړي څنګه ما دعوه درکړې وه په دعوه باندې ما ته تفریح وکړه زما دغه دعوه ده چې هغې دعوې به ته جواب دعوه راکړې زمونږ یو لیکل دا شو تاسو په هغې کې مفتی غلام فرید خپل چې دی نمائنده مقرر کړ او لیکل دا شو ما دعوه درکړه ته به د دې الفاظو دعوې درکړې تا ته هم ته د ختمې بہت منکرې تو علماء دیوبند تکافر وے صحابو تکافر وے تو جی دے ددی امت علماء تکافر وے تاسو تکفیریان یی اوس ک تب دا جواب کے چمنگ نہ وایو زبین تب دفاع کے زمنگ مناظرہ ستا پہ عبارت ہوا کدا اے غاڑے تا جواب داورا نکڑا اب استا شکست متصور کیگی چ سنگ لکل شیو جی تو
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. انتهي محترم وأوريدونكو كتونكو ستاسو فايلم كده چنن زمونغا ود بلال مولي سيب پبنس كي مناظر روان در بلال پنجبيري سيب. اول نمبر خو التا بلال مولي سيب زما پنوم ماندي او پوست لگه ولی او چلنج کلو چيز مفتي ندیم سيب چا تيار کو مناظره تا 50,000 روپي انام. نن زمو نظر کې ناس يم زما اورنۍ مطالبه دار چې 50,000 روپۍ قانونن اصولا جمع کی بیا که زما خوخه ورسته به ورته جمع کوم ان شاء الله. تاسو ماشاءالله مو وای خیر. دویم نمبر دغه نه پس بلال مولي صاحب پکار دا و چې خپل کوم داوی ما سره لیکلی و په شرایطو کې اصول دا و چې چوټ کې تکفیر یو شرعي امر دی او د فقهاو د اصول پرانا کې به تکفیر کول شي. پکار دا چې اقا اصول تر غلې وي اغه اصول سو د دې عبارت نه د لازمي اغه به دا یو عبارت چې د پیش کړه وي پکار چې بده کې توهین خپو خودلې وي پکار چې بده کې کفر خودلې وي دا خو لازم المذهب هم نه دی فقها لازم المذهب تم کفر نه وي او دې ظالم د یو عبارت نه کم عبارت چې پیش کړه دین کفر وخی راغره پر بل عبارت ملوي که په دې طریقې تکفیر کیږي ستا په نسبت د ټول نو اول صحابه کرام نعوذ بالله کافران دي زه به ان شاء الله اوس دغه مثال درسته پیش کما. دویم نمبر دې حضرت صاحب داولی کله جمعۃ العلماء ولا کافران دي دا کم عبارت چې پیش له بده کې یوم جمعۃ العلماء ولا نشته دی پدې کې یو کس د ګور درجه جمعیت علما دستور دی جمعیت علما ولا سوق دی بلال مولي صاحب پخکاره وکونی واوره او زه مفتي غلام پرې صاحب د زیول نه مطالبه کوم اینده کې درجه جمعیت علما ولا کتاب پېښ کړ مفتي محمود رحم الله پېښ کا د مولا تو رحمان صاحب پېښ کا د مولا پزر رحمان صاحب پېښ کا د حاجی جلیل جان صاحب پېښ کا د عبد الله جان صاحب پېښ کتر جمعیت علما ولا را وخل د ته سب وام دي کمزې او دب دي کمزې کوي تا دا اولی کلی جمعیت ولا کافران دي دا تا چې مولا مينو کړو سه پېښ کو در خدامي اهل سنت سره تعلق ساتو او در جمعیت علما د ستور دي وګوره صفه نمبر 8 او 9 کې لیکي جمعیت علما ولا سوق دي ول شرایط نمبر 1 جماعت نظم و نسب کی پابندی اور پروگرام کو کامیاب بنانے کا عہد کرے نمبر 2 پارہ میں رکنیت پر کرے نمبر 3 وہ کسی دوسری سیاسی یا مذہبی جماعت کا رکن نہ ہو مولا او کڑوی صاحب د خدا میں اہل سنت رکن دے داغه جماعت یو ذمہ دار دے کتاب در مولا او کڑوی صاحب رحم الله او چا حوالہ در ته پیش کما شیخ سرفراز خان صدر صاحب رحم جمعیت علما اسلام والا نو تا چ سوم علامہ ڈاکٹر خلیل محمود صاحب جمعیت علما اسلام والا نو تا چ سوق پیش لپ دی کی یوم جمعیت علما والا نشتره تر اشاره جمعیت علما اسلام والا دی کس عبارت پیش کا ان شاء الله زو بغیر اسم جوابات بر در کم یو دویم او دا زل زو اصولی تور رازم بچ د مثالی باندې بحث کوم البته را سوق چې ته پیش کی دا جمعیت علما والا نه قانونن په دې ما باندې جواب نه جوړی تر اشاره جمعیت علما اسلام والا تکفیر کې جمعیت علما اسلام والا دی کس ذمہ دار زی عبارت پیش کی ان شاء الله زبر ته جواب در کوم مخی بزم. دویم نمبر بلال مولی صاحب د زمار پترم نه جواب داو درول دا په جمعیت علما والا باندې تهمت او الزام دی جمعیت علما اسلام والا د دینه بری دی البته بلال پنجبيري صاحب چې په کوم اصول او طریقې سره د جمعیت والا تکفیر کوي نو د بلال پنجبيري په دغه اصول سره د صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین احناف علما دیوبند او خصوصا د تمام پنجبيريانو تکفیر لازمیږي او د بلال پنجبيري په دغه اصول سره پنجبيريان یقیني تور کافران مشرکان بیرتیان او مرتدین ګرځي اعزر الله او زه بیا وضاحت کوم زه پنجبيريانو ته کافر نه وایم البته زمونږ د علما دیوبند کومه فتوا دا چې پنجبيريان ګمراه دي زه په هغې نه هم قایم یم البته بلال مولي صاحب چې کوم اصول وضع کړي دي په هغې باندې جمعیت علما والا تکفیر کوي په دې اصولو د ټولو نه اول صحابو کافران کیږي په دې اصولو د ټولو نه اول احناف کافران کیږي په دې اصولو باندې د ټولو نه اول علما دیوبند کافر کیږي او ثانیاً په دې سره د شیخ طاهر صاحب نه واخله تر بلال پنجبيري صاحب پورې دا ټول مرتدین کافران مشرکان ګرځي زه بیا وایم زه ورته کافران نه یم زه ورته ګمراهان نه یم البته دې چې کوم تکفیري اصول کېښود په حق اصول سره به انشاءالله زه ثابتوم په معارضه کې په دغه اصول سره یو پنځبيري دی نه بچ کیږي. دویم نمبر دی وای وای جمعیت والا بد زبانی کول د امت تکفیر به ګوزد تن چیلنج ورکو د جمعیت علما والا یو کتاب د دغه سی اوچت کی چاغید اشاعت توحید ته کافران ویلی یو چې وی جمعیت والا. دویم نمبر تاسو په خپل باندې سبا درته غنی حواله پیش کوم چې تاسو علما دوبن نمونه غستی کافرانه مرته ویلی دی یو. دویم نمبر نو دغه هم خالص الزام ولګو دویم دی وای جمعیت والا ګستاخی کول ابو جهل زیاته خو یعنی کم تکفیری جبه چور سر ان شاء الله کم از کم د اشاعت توحید والا په باره کې به خلکو دا غلط پیمی ختم شي چې دا خارجیان او تکفیری اند دي دا جبه ټول خلک په دا ویډیو باندې اوري ان شاء الله دا غیر پر سپیشل پکار دا زده تمن چیلنج ور کوم چیلنج د جمعیت علما دی یو کس عبارت چت کې بغي کې توهین او خیر د ختم نبوت نه انکار وغه دا خو جدا خبره چې په دې ملک کې ختم نبوت د پر قرباني سو کور کې د قاریان په خلاف کار چا کوي تر اوسه پورې غو تاسو ورته مذهبي جارداري ویلا تاسو ورته دې ته کاروبار وایو نن شیخ طیب سه پاسې کې ختم نبوت په نوم باندې هغه پروګرام کوي ولی هغه کاروبار تر دم زله وسو چې جام ډنګ
دا جيبه خبره شولا دریم دا جيبه دا په دې ملک کې قادیانان کافر اقلیت ګرځول شوی دي دا مفکر اسلام مفتي محمود رحمة الله اسلام برکت دی ته چې نن شیعه کافر کولاو نشوي له قادیانی ته وي دا رحمة الله ما برکت دی ستا په دې کې 1% څه قسم خدمت نشته ستا په کې کردار نشته دریم نمبر دې مخ کې جی مخ کې وي جمعیت العلماء ولا فتوی لګول زبر درنه چې یو عبارت وخه ګوره اصول دار عبارت پیش کو په دې کې دار خدمت مربوط نه انکار بل کتاب مرله دا غیره پاره ته خدای دوه عبارت یو ذکر غینه کفر رو بس په دې طریقې سره صحابه نه اوس بل استاب نس کا پیریږي سلورم نمبر دې مخ کې وي جمعیت باز عبارت پیش کو عبارت اول نمبر زو وضاحت وکم دا په دې زما باندې دې جوابات نشته زما په زما باندې ذکر جمعیت العلماء ولا عبارت پیش کې جوابات درکمه تا چې څوک پیش له جمعیت العلماء ولا نه وي دویم نمبر دې غلط بیانی سکی وسولی تور وایما ویره جسدی مثالی ګوره مولوی صاحب زمون اکابر استاد صورت کړه ده په جسدی مثالی کې زمون د اکابر علماء دیوبند را دینه کړه زکه علماء دیوبند جسدی مثالی څه ته وي د تفسیر عثماني د علامه شبیر احمد عثماني صفحه نمبر 368 سره ده وي جمهور اهل شرع جسکو روح کہتے وو صوفیه کې نزدیک بدنی مثالی ہے هغه صوفیه کرام چې ده روح ته بدنی مثالی وي تاسو پنځ بیران جسدی مثالی څه ته وي دا واوره وکه د اوستای رحم کوا داستانی د حق د سبا نمبر 554 د دوی ته اس باره میں صحیح مسئلہ کې کې عالم برزخ میں ان ارواح کو انون سوری بدنو کې هم شکل و ماسل مشو کافور کې مثالی اجسام عطا کی جاتی پنج بریان وای وې د مشکو کافورو جنتی خټی نه جسدی مثالی جوړ شوی ره او دا پنج بریان دومره ګستاخان دي چې هغه جسدی مثالی چې د هغه پیغمبر کړه د خدمت نبوت نه تاسو مون کړی او بیا ال ته جسدی انصاری چې کوم د رسول الله صم جسم مبارک والی په بیس کوم پنج بریان در سره نبی دی بری وڅ ګوره په دغه جسدی مثالی ته مستقل جسم دی علماء دی چرهغه جسم مثالی مستقل جسد نه غنی هغه روح ته جسدی مثالی وای دویم نمبر هغه د روح د جسم سره تعلق مني تر سره جسدی عنصر نظر انداز کړي دي دریم نمبر جسد د روح چي دي د جسدی عنصر تابع غنی تا جسدی عنصر د نبوت نه سره انکار کړي انکار کړي دي تر سره هغه نبی نه تسلیمه تر سره هغه انسان نه تسلیمه نو بیا د جسدی مثالی و نه وای ښا حیا او شرم خود ربکشته دی نه عبارت راخلی یورپ پلان کې ویل پټ سټیټ او دا هغه عبارت د تا په او د پټوري عبارتو کې راشه کوي هغه د دیو تکبیر کړی دی دیو اكيد جدای دی علماء دیو بن جدای لکه جسدی مثال کې ما یو مثال درته کو دیو دویم نمبر زر اعظم دا د تکبیر کوم اصول دی راکما تا اول نمبر په دې طریقې سره یو عبارت راخله بل سره ملاوه دا پرې دا اول نمبر ما تر صحابه کرام رضی الله عنهم دا ګور عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي د ترمذی شریف دی تاسو ته چې څوک وي نبی من حدثكم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يبول قائما فلا تصدقوا تاسو ته چې څوک وي نبی سم بولاړ باندې واړ بول کړي دا په نبی له سم دروغ وي تصدیق مګو مؤمنین فرمایي دا ګور بل صحابي وي بلال په اصول سره ګور بخاری لیک سپارتن میں دی وی حذیفہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام بالا قائم بولاڑ باندې وړ حذیفہ رضی اللہ تعالی اصول سر کافر شو تو عبارت ملاو خارجی دویم نمبر دبل مثال واخلا دا صحیح مسلم دی جل 1 صفحه 188 ام المؤمنین فرمای سلاس من تکلم بی واحده منهن فقد اعظم علی الله الفریا چا چې دریو نو یو خبر وکړه په لړ ډیر لوی دروغ جوړ کړه قل تو ما هن قالت من زعم ان محمدن را ربه چا چې دا خبر وکړه چې نبی علیہ السلام په خپل سترګو الله لیدل ته په الله لوی دروغ جوړ کړه او دا څوک دی دا دوری منصور صفحه نمبر عبد الله ابن عباس رضی الله فرمای انس رضی الله فرمای را محمد ربه محمد خپل رب پسر پسر غبان دی دل ابن عباس فرمای دغه سی ګن صحابه کرام دین نقل کوي بسن سره د بلال پنس باندې دی صحابه او په نبی له سره په الله باندې درو جوړلا او په الله باندې جوړو درو جوړول کفر دی د پنس باندې ټول نه ول صحابه کرام کافر په دې اصول سره چې تاسو دوه دوه عبارت ملاو ان شاء الله د پنځ پیرانو 500 عبارت درته رسته پېښ کو دا کتاب الکبایر دی دی وای وای په الله باندې درو جوړولو پر رسول الله باندې دا کفر دی ستاپن باندې ول صحابه کرام کا پیران سره چې موږ ټول ما ولا نه مخکي په دې ځګه صحابه د کفر نه نو کیسه جوړت زو ګورم دا تعرضات په صحابو کې څه پېښ کولای شم چې یو عبارت راله په بل په امت کې خوارج هم دغه شکار نو کړی چې دوه عبارت یو ځای کې او دغه نه د کفر راو بس نتیجه راو بس په امت کې په پنځ پیرانو کې دا مشاهده اولنی ځل خارخ کار کوي چې مخامخ ناشتي تکفیر کوي په دې سره چا تکفیر اول حسابي دویم زمخ کې زمولې چې د ګورستا په داو کې سړي کړي ستره داو لګ واوره ماته درې لګلې يم دا وای د دینه د خدمت د دینه کفر لازميږي د دینه کفر لازمي لازم المذهب ليس بمذهب لازم المذهب دا مذهب د سره نه دی په دې وجه نه فقه اصول لدی تکفیر نه چانه کیږي الان کې ټول فقه دا ول فتاوی محمودیه علماء دی ول مخ کې فقه پیش کوم 1719 دی وی لزومی کفر کا حاصل تو یہ ہے کہ آدمی کوئی ایسا عقیدہ رکھے ایسا عمل اختیار کرے ایسا بات کہ جس سے کفر لازم لازم مذهب دا لزومی کفر حاصل دار ہے چې سړی دا سی عقیدہ اختیار کیا دا سی عمل اختیار کی چې دا غینه کفر لازمیږي لیکن جب اس سے کہا جائے کہ یہ کفر لازم آ گیا تو اس کفر کو تسلیم نہیں اگر تو اس طرح
عقیدینا دا کفر لازمی کی عبارت نا کدا تسلیم نکی تول جمع علماء ولا توایا جمع علماء ولا دا چای عبارت زیدا بیسلا ور توایا و سار دی عبارت نا اخد میرے بوت انکار لازمی ابو زر دی قائل نہ ما دیوی دا کفر نہ دے او دقر په تماسر لیکل د فقاو په اصول باندې په تکفیر دا ول شامی صفه نمبر 134 دی وی لئن لازم المذهب ليس بمذهب په دې سره کفر نه لازمیږي د عمل زم نه جوړیږي دا مولوی صاحب زما سره فتاوا ابن تیمیه رحمه الله صفه نمبر 96 دی وی ان مذهب الانسان ليس بمذهب لو دی وی لازم المذهب دا مذهب نه دی په دې سره چا تکفیر نه کی دا واخله مرقات د مولا علی قاری رحمه الله صفه نمبر 306 لئن الاصح ان لازم المذهب ليس بلازم دی وی په دې سره فیر د چانه کی ته غره فقاهه اصول لیکلی په کار داله چې نن تر فقاهه اصول ویلو په پاکستاني سره ته تکفیر کړ نن دی هغه ټول هړپ کړل دا غزنه دی ودانګل و تختې دی دا قصيرة النونية دا ابن قيم رحمه الله صفحة نمبر 263 ولذلك لم يكن لازم لمذاهب العلماء مذهب بلا براني دي وي لازم المذهب دا مذهب نوي پدي سر دشاة تكفيران كي امت دا فقهاء دا اصول لي دا پنجفيران و خوارج دا اصول لي خوارج با قبرونو كم ديو تا هراني چه دا غزم دا تخاموش شو تخاموش شتم مي سبو یارا دتا بمویلو تا ولی خبری که مفتی غلام فرید صاحب د اصول مطابق دا سړی وباسه مفتی غلام فرید تلک چوب شه خاموش ته چوب شه ما و مناظر خبرې کو ما و مناظر خبرې کو مفتی صاحب اصول مطابق دا سړی وباسه نه ټیم به ودرې دا سړی به وباسه مخکې به خبره چلو دریم نمبر دا زما سره مولوی صاحب بل کتاب دی الاعتصام د امام شاطبي صاحب 100 ان الكفر بالمآل ليس بكفر في الحال دی لازم المذهب یار نو ټیم کې دا موبایل دی کی څه خبره شو یار بند دی که ٹھیک شو بند دی که ٹھیک دی یار جب کی کی ټیم مې سبو دا د دې دوی زمونږ یو دی د دې دوی زمونږ یو اور که ځان سره ول څه الټری دونه است زمونږ یو نه است دا څه بس خیر دی نیکو غیب یو نشي ٹھیک ولی مې سر ټیک دی چوپ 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 بس خیر دا ګوره مونږ سه الاعتصام ولم لیکي لازم ول مذهب ليس بلازم دی وی اوس لیکل دي په زما سره په شریعت کې فقهاو په اصول سره د فقهاو او دا جيبه خبره ده دلته غ لازم ول مذهب هم ناراضي سره دلته یو عبارت د پر بل راځي بل لپاره بل او په دغه اصول باندې زما قسم ده نه یو ته پوس کومه بل هغه جواب لستون راک بلال مونږ سه دا کوم طریقې سره چې ته تکفیر کې په دغه طریقې په جمع علماء کې ستا شافور شیخو کتاب درته پیش کوم افضل الله لازم با قاعده باقي وصیت کو جمع علماء سره تعلق ساتي شاپور شیخ کتاب پیش کوم ان ات الله شاکو راتب جمع علماء کیو اے ستا گن پنج بریان مولین چې دپ جمع علماء کیو هغه کافر دي کنه ستا په نسبت دیو دویم نمبر زمخ کی زم په دغه اصول سره د پنج بریانو تکفیر تا ته خیمه چې ستا سترګې لګی رڼا شي موارزه کی تا ته اوسو عبارت پیش کوم مثال په تور د مخ کی زو مورسب د ټولن اول رازم پنج بریان چې دی تقریبا 500 نه زیات دلایل زپه موارزه کې پیش کولای شم د ټولو نه اول دا زما سره د پنج بریانو کتاب دی نه پیسمه انبیاء اومد دا توسل راغلی پنج بریانو کتابونه وای توسل ذریعہ د شل دا خاموش کا ته تاسو یو کتاب موبایل ولا کوي دوی ختم کړي تاسو مونږ په اعتراض دی ټیم ختم یاره دا څه شو کما ته درې دی ونی صدیق څه خبره شو والا ته چوپ شه او ته شو یار د خبرې وکړې کنه بیا دې ته دوی موبایل بند کړی یار په نن خبره باندې ځي دا زما سره د پنځ بریانو کتاب د نبی سمای انبیاء او موت صفه نمبر 523 کې دیلې کې دوی توسل شرک دی هغه توسل ذریعہ د شرک دا جو لوګ مر چکه نو کې دعا مې وسیله بنانا یا تو کفر اور شرک یا کفر اور شرک پیلنے کا ذریعہ ہے دا واخلا نشر تیب صفحہ نمبر 242 معرف القران نے مفتی شفیع صاحب اگوی پدی باندھی دا علماء دیوبند اتفاق دے دیو رچون کہ اس توسل پر کسی صحابی سے نکیر منقول نے اس لیے اس میں اجماع کے مانا گئی صحابہ کرام اجماع دا پنج بریانو پنس باندھ ٹول صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کافران شو دو عبارت علماء یو سے کلا گر چر پنج بریانو بدا مذہب نہیں لیکن لازم المذہب لیس بھی مذہب اگر دا چی عبارت دیو سے دا ٹول نہ ٹول پنج بریانو کفر دل تخیار سو نمبر 2 دویم نمبر وزداد پنج بریانو تکفیر کو د صاحب کرام اور صاحب تکفیر چکی سو پخپل هغه پخپل کافران دي لہذا پنځ پیران نشات توحید بلال نو اخله تر شیخ توایر پر ټول کافران دي د اصول سره زما په اصولونه دویم نمبر مولوی صاحب دا دویم نمبر زم ادم علی صلوات و سلام توسل کړو د اله او سنن
صفه نمبر 501 دا دوی هو وسیلتنا وسیلت ابینا ادم علی السلام دوی رسول الله صلی الله علیه وسلم په وسیله نیسو او زمونږ نیکه ادم علی السلام په وسیله نیولې و ستاده کتاب ولا وی توسل شرک دی وسوګر ستاسو باندې ادم علی السلام مشرک ستاسو باندې باندې علامه زبر موسی باندې علماء دیوبن مشرکان جو سوک چې ادم علی السلام ته مشرک وي د مسلمان کېدې شي قطعا نشي کېره د پنځ پیرانو باندې ادم علی السلام مشرک د بلال په وصول سره د پنځ پیرانو باندې باندې هغه علماء دیوبن کافران شو مخکې بزدا معارضه پېښ کوم سترګې بری زرانا کې ان شاء الله ما شاء الله بہت زبردست